مسلمانی مسلمان نه مسلمان درور بس مسلمان نه مسلمان دشمن بنی مسلمان به کوشش کی کی مسلمان ته پاغه نظر وګوري لکه خپل لور ته چې پکم نظر ګور او دا مسلمان خدای ته پاغه نظر ګوري لکه د خپل لور خدای ته چې پکم نظر ګور او دا مسلمان مور ته پاغه نظر ګوري لکه خپل مور ته چې ګور او دا مسلمان لور ته پاغه نظر ګوري لکه خپل لور ته چې ګوري درندگی بنه کې نن خو درندگی شروع خزو سر قسم پا خدای اغا ظلمون شروع دی خزو سر زما لست دلی شو ما مخیم تاسو تبل جمعه کی ویلو چه خدای دا پارا دا خزو دا طلاق دا قسی مکوه ورشو گوره پا پنجاب که زنون دا صوبه گزاره کی حال تا موٹروی باندی غریب زنانا را روانه دا او پی داکوان را غلی دی او سر عملی و سر دا بچو پا مخی و سر جرم کرده دی دا درندری که دا انسان دی تا خود درندگان دی دا شپید را ترا پاسی خزا کزی دا موٹر نا بچی دی تختی خدا بچو پسی در مندی وی شیشه ور تا دا موٹر ماتی او دا ماشومان و بچو پا مخی دا غیزه تخلی دا انسانیت دی خدو سر من سمر ظلم را شروع کلی پا کور که دن نسو نا ظلم کو سار وقتی تا چه دا کٹ نپاسه نو بستره دی گڑا وڑا پرتی دا کٹ سادر دی گنجی منجی پروتی او چه کمی او بری دا شپیس کلی او کمی پیاله دی گنده پریخی دا دوڑه اغا گنده پری دی او چه تلال شه واپس رازی استادت لو نپس خدا دا تا بسترا واره کی سادر او سندی در تی خم زیدار اوار کی چه رازی صفا سادر او صفا کتل را روان تا لوخی گنده پریخی چه دیس کلی ماس خوتن دوڑه دی کولی روخی دی گنده پریخی او چه تا سار رازی دا بیوٹه نصبا رازی سار لار شو واپس رازی اغلوخی دا شیشه صفا پکور که پرتی ملا دا غیرت تی دا خدم تا وحید تکه دا خدم تا پلار کرن پریده دی خدی سرم تا ظلم که او جامعه دی او استه ماس خوتن او ساری دا تا اسری کلی پاک جامعه خود دی او اغا چه بیا رازینو اغیده لخمه دیدار پسابون اوین دلی او صفیک رو بیده تیسری که تیار جوڑه ده تکی خواده او کم پوستکی چی ده کلو پس مکه غرزولی دی او زیده سخا کرده دی که تا او دی واپس رازی اغیده تا غرد جارو کرده صفا کرده او چه تراش استل استومانا نو یخ او بیدر تا پمیز دا پاس خودی او چه توی زمان سر خوگیگی نو لاس راوالی پا سر دل زورو نکی دانوی چه ما خوندن طول از جامعی انزلی دی لاس می خوگیگی دانوی چه ما خو طول ازن بینگلی پر اکردی دی او ما خو وخ پر اکردی دا یا ولس خوطا دا کور کارو که چه پتر تاو لگی دانوی چه دخوستلی منا زمان سر خوگیگی علا سملا پا لاسم دل زورو کی بخکوم دل زورو دا دل مورم کی مورم بچه بیمار سر دی خوگیگی اغا مور راشی و سر تا دیکی دی بوده مور سر دل زورو که زور زلتی ییری ییر غریب ناجوڑی سان دا مور ییری سان تا ییر دو تا تا گیلا سپچه سنگه او تو تا موری تا سنگه ویچه تا خیز خیمه اگا مور من کو تک روالو پسر ہوا اگا مور تا من سپے ہوا یو سپے اگا مور چی تا باروزی ہوا تا تا لپی لپی دو آگانے کئی اگی تا من دا سپے پا نظر گورو سپے پا نظر خضر آوالی دا اگی دا روڑے غریب زینی بیا تا سر دا اگی دا خور دے تا سر نی دا اگی دا رور دے تا سر نی امو سوال دولی ادونا ظلمونا من کو من خدای لبا نزو تزل انو سر ولی دولی ظلمونا من کو تنوخی دل سوکی اندی تازار تر سوک ناستی خدا ناستی مور ناستی خور ناستی یہ گوری اور پس شاعت خور شاعت گوری دہور اور میں بڑا شو اور خو میں ملاتی تشوا امون سوایو من سپینا در وطن اگو خور من پا کال کی او چھج کی او چھکرے چوری والا ساتھ لیا غوال اولو نا دا مگ دا خوین دو حال لے خور تا مگ دا خور پا نظر او نکتا مور تا مگ دا مور پا نظر او نکتا لور تا مگ دا لور پا نظر او نکتا
کم خدا مسلمانی لاړه دا د پیغمبر علیہ السلام سنت کم خوا لاړل دا د رسول الله مبارک طریقے کم خوا لاړل مولا پیغمبر پر نقش قدم روایو دا د پیغمبر نقش قدم دی اگر بیبیانو سره داسې کړی دی دا د صحابه او نقش قدم دی صحابه د خپل لونو سره خویندو سره میندو سره دا کړی دی چې دا مونږ کوو د مسلمانې دا حال دی زمونږ د ښځو د کراچی کې سیال کوټ کې وزې په دی آئے دن اخبار کې راځي روزانه اخباراتو کې دا راځي نن دا کوان ورل لو خزر ونی مو بچو مخ کې ولې عزت تر تر بل خور نی نی بل لور نی نی مسلمانې پیغمبر دا ویلې دي صحابه دا ویلې دي دا ته چې څه کې قبر موږ نه پیژنو چې موږ قبر نه روان یو اخیرت موږ بالکل ایر دے دا خبر عذاب تا زمونگ نظر نشتا دا قیامت روزی تا زمونگ نظر نشتا دا دنیا جون دے و دولت او دولت او دولت او مز دا دنیا مزیو چرچی زمارونو خبر میں دی پوری کولا چھے خویندو احترام کوئے دا پوسے کوئے دور ساری دی کور کے ناستی دی غریبانہ نے نشی کولی مزدوری رور لپا کار دی دا خویندو تا پوس کوئے ورزے شی والا اور لگ شی باندے خوش آلے گی مرے سم مڑا سے ورزے دا خور تا پوس کوئے خوش آلے بش مور سر لگ ساتھ کیے نکا جم دیویو کمڑے قبر لد مور لی نعمت قبر لد لڑو پسر رحم لا سے گدا ترور دے دا خیال ساتھ ظلم میں نے کبھی چند تا درندگی دا درندگان پورے دل اڑا میں دردوں کو چیتا ہم دا چالور بیار سوک چیتا مسلمان خود مسلمان وطن کی سفر ہو گئی پولی دا دونا ظلم من خلق شور ہو کڑی دا خصوصا خدا مارونو پا من ستاسو دا غٹ ذمہ داری دا غٹا دا منزا کہ من سپا سی طریقہ ہو ویم کو غلطی منا پا من دا زکاة ذمہ داری دا کہ من زکاة دا اغا طریقے سرور کو چھے کم منتا رسول اللہ مبارک ویلے دی او منگ پا کی ریا و نکو منگ صدقہ و خیرات پا اغا طریقہ ور کو چھے منگ تا پیغمبر مبارک خولے دی او منگ پا غی کی ریا منکو او سبا دا منو آئیو اے زکاة میں در نکے خیر خیگلہ سرکو مو زمان لغم خادل اس نرہ دی نا لا تبتلو صدقاتکم بالمن والعزان احسانو نبنکی و نو چاہتا ضرر رسے صدقہ و پدین بروالے اور روجی نسو یو ذمہ داری دا پاغا طریقہ چھے حضور پاک خولد حجم یو ذمہ داری دا پاغا طریقہ مانت ذمہ داری تاوائی چھے اللہ ویلی پاغا طریقہ او ایرون دا خزم پتا یو ذمہ داری دا اگر سر باغا جن تیرے چھے سنگ اللہ و رسول تیر کر سنگ رسول اللہ مبارک تیر کر دا بچوم تاوان دی یو ذمہ داری دا اگر سے جن بتیرے چھے کم منگ دا پیغمبر مبارک خول دے پا بچو دا پلار و دا مور ذمہ داری دا اگر سے جن بتیرے چھے سے منگ دا پیغمبر مبارک خول دے اور پا افسرم یو ذمہ داری دا چھے دا خپل ما تح سر ودا سے جن تیرے لکہ دا بچو سر چھے جن تیرے او دا کلاس فور و دا بابوم دا ذمہ داری دا چھے دا خپل افسر سر ودا سے جن تیرے لکہ دا پلار و دا تر سر چھے سنگ جن تیرے او دا سرکاری افسر ڈیوٹے والا مائم دا ذمہ داری دا چھے وقت با پورا تیرے ٹگی بنا کے پر ڈیوٹے کے ٹگی بنا کے او دا خزانے کے با کرپشن نکے کرپشن پتا ذمہ داری دا خیانت بنا کے خزانے سر دا ملک دا ذمہ داری دا پتا دا ذمہ داری دا چھے استا ملک تے دے ملک سر بم ٹگی نکے دوکا بنا کے دا چھوڑ ذمہ دارے دیکھا پتا دام ذمہ داری دا جدہ دل پیسے در کما چھ مالا رج راکا نو گڑے والا بنا راکے صفا رج برا کے مسالہ راکا نو گڑے والا بنا راکے صفا برا کے وخ راکا نو صفا برا کے گن برا لنا راکے پیسے زیادے والا دی خود زیادے کے گی زیادے بدر کم خوش خشے راکا ٹماٹر والا ہم ٹماٹر اخلے نو دا ذمہ داری دا پتا چھ خشے بور کے دانا چاہے گا پیسے را لی دا جیب نو تا ٹول نلان دینا آغاز خات چکل را غیت تو اگلی پکی ورطا چولی اخو امانت دا خیانت دا ٹول خیانت کی رز تول رس خوا پکی گو بنا نیکانم شتا صالحانم پکشتا خو بازی بازی کسان بازی بازی دکانداران
ایک نمبر پدے دو نمبر شیخ ارسی قسم پا خدا خیانت دا یو پاک سی پدے گڑا خرسی گڑون شی قسم پا خدا خیانت تے حرام دا تا چھے کم شیخ والے غنہ در کئی داغی پدے بل شی در کئی تو اے مال جاپانی را کتا لے چین والا در کئی تو اے مال اول نمبر را کتا لے دو نمبر شی در کئی قسم پا خدا چھے دام خیانت تے اٹھا گی دا بندل لشت گیرہ دا استرگو کے دیران جم کھڑی رچولی دی او گیرے لدی خدا دی تن تیل ورکڑی چمک دی مولا ورکڑی دی او بڑی دی موالی دی او دا چلونا کہ او کال کے عمرم او حجم نقضا کے قسم پا خدا چی حرام خوری قسم میرا تاو خوان کواہ جو نا عمرے کا گیرے دا نامن املان دی کا پٹکی مو سر ہوا خران جم واچا و گیرے لخد چمک ورکا دا بازی دی گوری دا سی دا شکل خدای لنی جوڑ کردی دا پارے جوڑ کردی چی سڑی تیر بازی ایتا ورشی وی دا دخو پا لمن منس کیے گی دی گیری تیو گورا سمرانا کئی دی مخ تیو گورا سمرانا کئی دی تندی تیو گورا سم سجدی پی دا گونا جوڑ کردی دی او دی رنجو تیو گورا دا سی ندی گران شوی دا ٹول دی پوری کئی او دے شکل تاو گورا بڑو تاو گورا اے بان سر جمعات تلال او میانس کے وقت ہوئے کہا جی تمارو جی پکار دے گو چی گڑ پکی نی نو ٹول دل آگا دو نمبر شے در دو نمبر گن در تا ٹول دنوا چی اگا دو کے والا شے دل در کی پا دے قسم دے کدا حرام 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 او رسول اللہ مبارک فرمائی وے اگا وخا کدا حرام و نظر غنی دا جنت خوشبو پی حرام دا علب دی چی پا دوزخ کی اسوہ دے گی فنارو اولا بیا اور تا مزد پا مولام ذمہ داری دا تاوام و سربت اقبل اخلاص کے دین بورتا بیانے دا منا کیا چھے کہ زدہ خبر کم تما مختلی بخبشی او ما پا دریقہ پا نرمے بیان کا ما با دے امامتے نو باسی رزق پہ امامتے کنے دے خدای بیدر کے پا مدارسم ذمہ داری در مدرسے پا مدارس کہ دے با درس کے ٹگی بنا کئی دوکہ بنا کئی صحیح طریقے سر با درس کے کتاب بگو پار چاہی اخبر ذمہ داری دے حالتا میں نمبوانا گشتل پا پہ خور کی گاڑی والا تمہیں گاڑی ادھر وقت او خلوے گرے و خشتا و مزیدار ماوے ایک خیر انشاءاللہ سڑی میں منتا ہو دے با خشی رہ لنا دمرا دمرا گٹ رہ ٹیم بوان میں پسو دی کلو پسو دی بھی پدی میں خدا سر والا نمبان برا کے ریٹ میں سر انہوں کو بیچ ریٹ زما دخوا خی مال ستا دخوا خی دونوں خیال ریٹ زما دخوا خی مال ستا دخوا خی میں ٹک شوا میں بس شابہ اتلا کہ میں اس تلے ورانا مکر لاندے گا سوہ بیرو پشان شنیر رنڈے تے تلے ورانا مکر اے کاکا دا برا کوئی دا با پچا خر سو ما میں اس غریب سڑی مولیم نا جنگ نشم کولی نستغا بیلی شم گنی زبر تو دلان جواب در کم چی پاگا مور دے خرس کا پچا خرس ہے ما خود تا خبر خلاص اکڑا کنا تا پا خپلوی چی ریٹ ستا ما دخواقی و مال ستا دخواقی دا پچا خرس ہوں رسول اللہ مبارک یو ذل آگے او غنمو کی لاسو مند لاندے لامدو اصلی دے دا والے وی باران پیشے بیدے باران پا برا کیے کہ پلان دے کیے لامدہ برا کیے رہے چھے خلکو تا پتہ بھی لائیں منگ سا چل کرو منگ دا خواہ لامدہ وغا گن لاندی کو آخا پی دا پاسا کو چھے گاگ پی دو ککو او گاگ پی وو او دا شپی چھے کور تلال شو نو بیا سا چل کرو بیا منگ خورے گا اے ڈوڑے خورا نوری گا منس کو ما تا خو لیٹ چکا نمون یارے اسو رکا تا نفل میں مکولا او میانس کے دے ٹول گن پا خلقو خلق کردے دے ٹول آرام دے روڑے حرام بنا کرے حلال بکرے پا دکاندار دا امانت تے ذمہ داری دا چے کمشے گاک تا نا اخلی امک کشے بورکے غلط بنا ورکے لگا گاٹا قسم پا خودے کپا پیسا کے پیسا دا انسان دا راحت ذریعہ دا گوارے راحت ندے دولت دے انسان دا راحت او دا سکون ذریعہ دا راحت او سکون دا چاہ پلاس کے دے عمر گری خبر اکولا و خبران اکدشوا ویروانو عمریلہ نمائی عمر گری ویڈیر جات مالدار نمائی غطوی چلکا جتا چلال شروع چیتا دان لچتا نزدی دے والو او عمریلہ پارزو چیم زیب نزدی ویچے مکی تت حرم تت اللہ تلم رہتا سار ایماتوی ملا خوچے پیسہ ہی عرصہ میں لائے گی بلی سوچو نا کی
ما ورته بیا وی چې مړه دا چل وکو دا یاره مړه چې پیسه را سره څه غمونه کې چې پیسه یې په غرونو کې لارې وباسي مالدار سره هر شي کې پیسه یې پیسه یې پیسه یې پیسه یې پیسه یې وی خیر لاړو هلته خو بیا زنزانی وي وی د بیت الله په دې پوړی ناست دی او سر یې داسې لاس کې نیولې دی او دا دا چل کوي میں چلا کہ سنگ چلے والے وہ پیشمنے میں نن نکلے ولی دے پیشمنے نہ نکلے وہ سر میں خوگی گندن پیشمنے پاتے رہے ولی دے نہ نکلے یار ویرا پاس ہے دم ہوٹل تروار نم بلارا شو پکے نا گا سڑی لور نم ویلن کیو درے ویلن کیو درے دم وہ جے دما نمبر رات بانگے ہوئے میں تا ہوئے کہ پیسار سکے گر پیسار سکے نن پیشمنے والے نہ کہ پیسار سکے پیسہ بدا سرائی او ڈاکٹر برتا ہوئی کہ دے بابا علاج نے کی گیدہ کرتا بودھا دکھا نبا پیسہ تو جوڑ باس پیسہ بدا سرائی دوی بدے بودھے شفا تا آغا خان تا گٹو گٹو اسپتالون تا بودھے او ڈاکٹر بہوئی اتیالہ کرو پیر آونا دا داخلے کا دینا بغیر نکی گی اتیالہ کا بداخلے کے بیا با ڈاکٹر ہوئی یرا بس من کو خبل کارو کا استا بس دوا و تا کوا دکھا نبا پیسہ تا بچ کرنا پیسہ تا جوڑو لیشے پیسہ دا انسان دا راحت دا سکون ذریعہ دا راحت او سکون پچا کے دے لکا اللہ کے اغسر دا ذکر خواہ اللہ و یا ایوہ الذین آمنو لا تخونوا اللہ خدا سر بٹگی نہ کہے دا خدا چے کم ذمہ داری دا بپورا کہے والرسول رسول سر بٹگی نہ کہے چے کم ذمہ داری دا غاپو کہے و تخونوا اماناتکم او اغسو کوئی لا پکے واپس کا چے خپل امانتونو تخونوا خپل امانتونو کے بام تگی بنا کہے اب یا روس طور پسے سوائی یا وی انما اموالکم و اولادکم فتنہ تاسو دا دی مالو دا بچو دا پارا تگیا کوئے او ذمہ دارے نے پورا کوئے دا فازمائش تی گوریم خدا پاک اللہ چا سردی اگا انسان دا پارا بہتر نو انشاءاللہ ہر انسان پدے پوئے دے امانت ستاوی ذمہ داری ہر انسان پدے پوئے دے چی پا ما دا خدا سا ذمہ داری دا پا ما دا رسول سا ذمہ داری دا او پا ما دا بندہ سا